بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم جاوید اقبال، تاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمي. په هوم ریبن کې زموږ سره سټایل پینل چې کوم دی، سټایل پینل هوم ریبن دی، هغې کې سټایل پینل دی. په دې کې زموږ سره یو خو دا خبره ده چې هاو ټو اپلای ا سټایل، یو سټایل به موږ څنګه اپلای کوو. هاو ټو اپلای ا سټایل. ښه، اوس دلته کې زه یو بولټ رالم، اټو بولټ هغې لپاره داسې به پرې ایکول ټو ولیکئ او ګریټر دین ولیکئ، په خپله باندې دا بولټ جوړ شي. نو زموږ سره یو دا خبره شوه. که دلته تاسو ټیب ووایئ نو بولټ بس سپیس به کلک سیوای شي. دویم خبره دا ده هاو ټو اپلای ا سټایل. دویم خبره دا ده چې هاو ټو کریټ ا سټایل. لکه یو نوی سټایل به موږ هاو ټو کریټ ا نیو سټایل، یو نوی سټایل به موږ څنګه جوړو. اوس اصل کې سټایل دی څه څیز، لکه فرض کړئ دا لیکل ما سلیکټ کړو، ټیک شو، دا هاو ټو اپلای ا سټایل. زه دا بولډ کما، اټالیک کما، د دې سټایل چینج کما، د دې سایز غټ کما. دغه شانتي کې د دې نه دې ته نور داسې افیکټ ورکما. اوس دا ټول چې زه دلته لګیا یم دا کوم، دا خو مطلب یو سټیپ، مطلب بولډ مې جدا اپلای کړی. دلته یو خبره یاد ساتئ چې تاسو کله دلته کلیک وکئ او کوم څیزونه اورنج دي، مطلب دا بولټ ورته اپلای دی، ټیک شو، دا لیفټ الاین دی، دا بولډ دی، دا اټالیک دی، دا انډرلاین نه دی. اوس دا چې دي که نه دا خو فانټ سټایل دي. نو د دې خبرو یو مجموعه جوړه کړې ده، دا ټول یې راغونډ کړي دي، مختلف بولډ اټالیک انډرلاین او مختلف فانټ سټایل یې راغستی ده، مختلف سایز یې راغستی دي او د هغې له یو نوم ورکړی دی دلته دا بره تاسو ته ښکارېږي دا چې کوم دي. نو چې دا کله بیا موږ دلته کې موږ کلیک کوو نو دلته موږ ته څه سټایلونه ښکارېږي. فار ایګزامپل دا دویم زه سلیکټ کړمه، نو که چېرې زه دا کړمه نو که تاسو لاندې لایو اوورویو ته وګورئ که نه، لایو اوورویو دې ته وایي چې کله موږ د سټایل ته راشو که نه او لاندې موږ ته وښیي، لا اپلای کړی نه دی، خو چې کله دا کرسر دې ته راشي او بیا موږ ته دلته لاندې وښیي په دې ځای کې چې داسې وایي، لکه اوس فرض که دا دی یا دا یو دی یا دا یو دی، نو کرښه لاندې دا انډرلاین ټایپ او د دې دا فانټ سټایل او د دې د لیکلو دا کلر، د دې ټولو څیزونو یو مجموعه ده. د دې سره سره یو بل ټاپک هم د دې نه اوس که دا فارمیټینګ تاسو کاپي کوئ او دې بل ځای پیسټ کوئ، ښه، نو دا هم زموږ سره یو بل ټاپک دا کیدی شي چې هیډینګز چې کوم دي که نه، لکه هیډینګز، هیډینګ 1 او هیډینګ 2 او هیډینګز به ورته ووایو. ښه، دا پکې هم په دې سټایلونو کې دلته بلټن موجود دي. که چېرې تاسو یو فانټ سلیکټ کړئ او هیډینګ 1 یې کړئ نو اصل کې دا هیډینګ شو. اوس دا هیډینګ بیا په آوټلاین کې کار راځي، په دې باندې تاسو پوه کوم، خو زموږ نن زیات تر فوکس په دې سټایل پینل باندې دی چې سټایل پینل نه موږ څومره خبرې ګین کولی شو چې هغې موږ ګین کوو. ها، هاو ټو کریټ ا نیو سټایل که نه، اوس نیو سټایل به موږ څنګه کریټ کوو. د نیو سټایل کریټ کولو دپاره به تاسو داسې وکئ چې د دې ته هم یو افیکټ ما اپلای کړو او سایز مې وله غټ کړو. هیډینګز، ښه، دې ته هم یو سټایل اپلای کوم، یو کلر ورته اپلای کوو داسې، او د دې سایز مې هم غټ کړو. ښه، په دې دریو څیزونو باندې اوس خبرې کوو. هاو ټو اپلای ا سټایل، هاو ټو کریټ ا نیو سټایل او هیډینګز. دا درې ایکول ټو مې ولیکل او انټر مې کو، نو یو کرښه راله. دې دا زما له پاسه ټاپکس شو او په دې ټاپکس اوس تاسو ته خبرې کوم. ښه، از ایکول ټو رینډ بریکټ سټارټ بریکټ کلوز. دا رینډ چې کله موږ ولیکو از ایکول ټو رینډ بریکټ سټارټ بریکټ کلوز، نو درې پیراګرافه زموږ سره راشي. دا درې پیراګرافه رالو. اوس دا سلیکشن ما واغستو، یو خبره ما تاسو ته وکړه چې اصل کې سټایل څه څیز دی. په دې خبره ځان پوه کړئ. سټایل مطلب دا دی که نه چې بولډ اټالیک انډرلاین فانټ سټایل فانټ سایز د دې ټولو څیزونو یو مجموعه راوالي، څه پکې څه پکې نه، خو بهرحاله خو په دې سټایلونو باندې ډیپینډ کوي او دا کلر سکیم وغیره شو. نو دا ټول دلته کې بیا یو مجموعه تی جوړه شي. دا یو سټایل دی، دا سټایل دی، دا دی، ټیک شو، دا دی،
وي تاسو لاندې د لیکلو ته وګورئ دلته چې کله دا موږ اپلای کوو فرض کړئ اوکې اپلای کوم په دې به زه کلیک وکړم کلیک ما نه دی کړی نو چې کلیک وکړم دا به اپلای شي او دلته که تاسو کلیک وکړئ لاندې هم تاسو ته نور سټایلونه هم ښایي او د هغې خپل نومونه دي چې یاره سټرانګ او د دې دا انداز دی د دې دا انداز دی د دې دا دی د دې دا دی ټایټل ټیک شو نو د دې جسټ یو کلیک ما وکړو په دې باندې او دا مې اپلای کوو اوس دا اپلای شو ها په دې کې اوس تاسو وګورئ ډایرکټ اپر کیس ته لاړه خبره که زه واپس شم مطلب غټو ټکو ته دا وګورئ دا غټې ټکي دي ټول کنټرول زیډ کړم دا واړه دي نو دغه سټایل جوړ داسې و چې ټول به په اپر کیس کې دې دا اوس وګورئ دا ټول اپر کیس کې دي او انډرلاین دي دا بیا بل سټایل دی دا بیا بل سټایل دی دا بیا بل سټایل دی ټیک شو دا ټول واړه دي او د پریګراف هغه سپیس پکې ختم شوی دی ټیک شو د دې نه دې خوا راشم نو پریګراف په منځ کې تاسو ته لاندې سپیس ښکارېږي چې دې وله راشم نو سپیس نه ښکارېږي نو چې په دې کې ستاسو کوم یو خوښي کوم یو اپلای کول غواړئ کوم ستاسو ته ضرورت وي هغې باندې جسټ یو کلیک وکړئ نو دا به اپلای شي نو یو خو دا شو چې یو سټایل موږ څنګه اپلای کولی شو هاو ټو اپلای ا سټایل دا خبره کلیر شوه چې جسټ هغې سلیکشن اخیسته دي لکه دا پریګراف سلیکټ کړم نور پرېږدم او دې ته دا سټایل اپلای کړم نو دا مې ورته اپلای کړو دا آلریډي ما اپلای کړو دا مې اپلای کړو ټیک شو دا په دویم پریګراف چې کوم دی دا به پاتې کړو دریم پریګراف ته زه رالم او دې ته مې بل یو سټایل اپلای کړو چې کوم سلیکشن تاسو اخیستی هغې ته به اپلای کېږي نو دا اوس درې پریګراف دي یو دا دا او دا او د درېواړو مختلف سټایلونه دي ښه اوس بل په دې کې دی هاو ټو کریټ ا نیو سټایل مطلب موږ به ځان دپاره یو نوی سټایل څنګه جوړو نوی سټایل جوړولو دپاره داسې ده چې تاسو په دې سټایل کې کلیک کوئ دلته راشئ سیو سلیکشن ایز ا نیو کویک سټایل اوس سیو سلیکشن اول خو سلیکشن وکړئ یو سلیکشن وکړئ دا سلیکشن مې واغستو ښه په دې کې زموږ سره څو دي یو د اپلای سټایل لکه د پاسه نه چې کوم سلیکټ هغه اپلای کول غواړئ کلیر فارمیټینګ مطلب دا چې کوم سټایل مایل ما اپلای کړی دی هغه کلیر کا سیو سلیکشن ایز ا نیو مطلب یو نوی سټایل جوړوم په دې کې مې کلیک وکړو دلته اولنی تپوس تاسو نه کوي چې د دې سټایل نوم به صحیح مطلب دا ته چې کوم نوی جوړی څه به یې نومي نو د دې نوم به یې آی وی ای یعنې کې اقبال ورچوال اکیډمي هسې بس یو نوم یې وله ورکړو هر څه نوم چې تاسو ورکوئ ها اوس ډایرکټ اوکې نه وو ماډیفای کوو چینجز پکې راولو چې کله موږ دا ماډیفای کلیک کوو ها په ماډیفای کې اول د دې مطلب هغه ټولې خبرې اوس زموږ نه تپوس کوي چې څه څه وایي څه څه بنئ مطلب د دې نوم به صحیح نو خو الرېډي موږ ورکړی که دلته پکې نور چینجز راولی جو آی وی ای انډرسکور سوات دا مې وله نوم کو آی وی ای سوات ها سټایل ټایپ دا به کوم ټایپ مطلب پریګراف دپاره کریکټر دپاره لینکډ پریګراف اینډ کریکټر ټیبل دپاره لیسټ دپاره نو نن سات لمونږ د جسټ پریګراف دپاره راخو نو پریګراف په سلیکټ کوئ سټایل بیس آن مطلب ګورئ زموږ سره چې دا کوم سټایلونه الرېډي اویلیبل دي لکه اوس ما تاسو ته لږ مخکې اپلای کړه که نه چې هیډینګ 1 هیډینګ 2 3 4 5 6 7 8 9 دا دي پکې ټایټل دی سب ټایټل دی دا ټول سټایلونه د دې په بیس باندې که نه نیو سټایل دی بالکل نو زه یم چې دا په دې ټمپلیټ باندې بیس نه کوي بالکل یو نوی سټایل دی نو نو سټایل مې اپلای کوم مطلب چې دا زه په خپله نوی دغه کوم ټیک شو سټایل په دې کې بالکل چینجز مه راولئ دا به په خپل ځای باندې ولاړ بیا د لیکلو انداز به کوم وي ستا چې کوم ته خپل سټایل جوړی د هغې به کوم انداز نو زه یم چې یاره د هغې به دا سټایل وي مطلب لیکلو فانټ سټایل به دی فانټ سټایل به دی سایز به یې څومره 14 یا 18 یا 20 شوزه 20 په د دې سایز وي دا به بولډ وي دا به ایټالیک وي او ایز ویل ایز دا به انډرلاین وي دا ډېر اپلایګانې پکې زه ځکه کومه چې اوس ما تاسو ته وایي د دې خبرو مجموعه ده که نه دا آی وی ای چې اوس جوړېږي نو دا کلر او دا څیزونه ټول دا به پکې او دلته کې ما یو ریډ کلر ورته اپلای کړو چې دا به ریډ وي چې هغه چینجز موږ ته ښکارېږي لاندې دلته کې زموږ سره ایډ ټو کویک سټایل لیسټ دې ته نښه پکار ده چې دې ته به نښه وکړئ چې دلته موږ ته بیا په دې ځای کې ښکارېږي ټیک شو دا کویک سټایل لیسټ چې دی دې ته او اونلی ان دس ډاکومنټس دی اټومیټیکلی اپډیټ دی نیو ډاکومنټس بیس آن دس ټمپلیټ وایي نوی ډاکومنټ چې کله رالی په دې ټمپلیټ باندې بیس خو نه دې ته نښې نه کوو اونلی ان دس ډاکومنټ ښه په دې کې فردر یا موږ نور فارمیټینګ هم کولی شو فانټ پریګراف ټیپ بارډر لینګویج
فریم نمبرینګ شارټ کټ کیز ټیکس افیکټ دا الان ساتله مونږ نه کوو، خو البته که دا شارټ کټ کی تاسو کول غواړئ د دې خپل سټایل لپاره نو شارټ کټ کی ته راشئ. ټیک شو. او دا کم چې تاسو سټایل جوړ کړی دی یو شارټ کټ کی ځان له جوړو آل کنټرول 7 دا ان اساین ده نو تاسو اساین کولای شئ دلته چې ان اساین لکه فرض کړئ دلته کې کنټرول اس کلیک کما نو د ما ته وایي currently assigned to file save وایي دا خو already د فایل سیو دپاره شته ان اساین نه ده نو تاسو دا نشئ اساین کولی. نو یو داسې شارټ کټ کې به تاسو ګورئ که نه چې هغه نه اساین نو آل کنټرول او دا 7 چې کوم دی دا ان اساین ده نو دا به موږ د دې لپاره اساین کو دا مې دې ته اساین کړه دا کوم سټایل چې ما جوړ کو. ټیک شو. نو یو شارټ کټ کې دي نه فردر بیا نور په دې کې چینجز هم تاسو کولی شئ. ښه که ټیکسټ افیکټ ټیکسټ افیکټ هم تاسو د دې نه راغستی شئ. نو مطلب تاسو چې د دې ټیکسچر او د دې ټیکسټ آوټلاین او د دې آوټلاین سټایل د دې شیډو د دې ریفلیکشن خو دا به کالن ساتله زه دا دومره هیوي چینجز نه راولم ساده چې تاسو بالکل په دې بیسک باندې پوه شئ. ښه دا ما اوکې کو چې یو زه دا اوکې کوم یو خو دا شاته چې کوم پریګراف ما سلیکټ کړی دی هغې ته خو ډایرکټ دا اپلای شو دې ته یو دا اپلای شو. یو بل که موږ په دې ځای کې وګورو دلته لفاسه نو دلته زما سره آی وي ای سوات په نوم باندې یو فانټ سټایل جوړ شوی دی چې هغه په دې کرنټ ډاکومنټ کې موږ له کار کوي. د هغې سره سره که زه داسې وکړم چې فرض کرې دې باندې زه اپلای کوم یا داسې یو خاص ایریا ما سلیکټ کړه په دې اپلای کوم نو یو خو د اپلای کولو دا طریقه ده چې تاسو دې ته راشئ په دې باندې کلیک وکړئ. ټیک شو. نو د دې ځای نه به اپلای شي او که د دغه ځای نه اپلای کوئ نو تاسو دویمه طریقه دا کولی شئ چې زمونږ هغه شارټ کټ کې موږ نه جوړ کړی آل کنټرول او پلس 7 چې هغه تاسو ووایئ نو دا کم نوی سټایل چې تاسو اپلای کو په ګوره په دغه ټایم کې موږ الاینمنټ ورته هم ویلی چې دا به لیفټ الاین وي. ټیک شو. نو دا لیفټ الاین دی. سینټر الاین هم تاسو ډیورینګ چې کله تاسو دا سټایل جوړوئ په هغه ټایم کې ورته ویلی شئ چې رایټ الاین وی سینټر الاین وی که نه ګس طرف ته وی. نو دا زمونږ د سټایل اپلای کولو میتھډ دی. اوس دا هیډینګز چې کوم دي هیډینګ باندې خو زمونږ ښه لینتي کلاس دی خو الن ساتله زه تاسو ته یو شارټ شانتي وایم دا په آوټلاین کې موږ له په کار راځي. لکه فرض کړئ دلته ما ولیکو پاکستان دلته ما ولیکو داسې بل کنټري مو ولیکو یا په پاکستان کې ځایم چې پاکستان کې زه بیا دویمه خبره لیکم په کې پی کې باندې او په کې پی کې پسې ورپسې خبره چې کومه ده هغه زما ده په سوات باندې. دغه شان که بله کنټري تاسو لیکئ نو اول خو لږ ټیکس موږ له پکار دی از ایکول ټو رینډ سټارټ کلوز یا از ایکول ټو رینډ ولیکئ 1 مطلب یو پریګراف زیات پریګراف یې نه دی پکار او دلته مې ولیکله یو ای ای. ها اوس دا دی که نه دا به هیډینګ 1 دا به هم هیډینګ 1 شي. ټیک شو. دا به څه شي دا به هم هیډینګ 1 شي. هیډینګ 1 دا یو دی. اوس ته دې ما تاسو ته وي آوټلاین کې او بیا په دې آوټلاین او په دې ویوز باندې دلته چې زموږ سره دا ویو دي که نه په دې باندې زموږ ښه پوره لینتي کلاس په انشاءالله لاندې تاسو ته ډرافټینګ ویو ښکارېږي ورپسې زموږ سره آوټلاین ویو دی ورپسې زموږ سره بیا ویب لیاوټ دی بیا زموږ سره ورپسې فل سکرین دی او پرنټ لیاوټ کې خو موږ زیاتتر کار کوو دا په دې لیاوټ باندې زموږ خبره شته. البته دا هیډینګ به کې دلته مخکې ته راغلی نو په دې سټایل کې هیډینګ هم دی زموږ سره هیډینګ 1 هیډینګ 2 هیډینګ 3 دا دي زموږ سره نو په دې وجه دا تاسو ته دلته وایم آوټلاین ته چې کله تاسو راشئ نو دا یو ای چې کوم دی دا ډبل کلیک کړئ او دغه شانتې پاکستان هم موږ هیډینګ اغستی او که نه اغستی پاکستان موږ هیډینګ لا نه اغستی کنټرول واپس راشئ پرنټ لیاوټ ته ښه یو ای هیډینګ 1 کوئ او داسې راشئ پاکستان چې کوم زمونږ دی دا به هم هیډینګ 1 شي او کې پی کې چې دی دا به هیډینګ 2 شي. اوس دا په دې پاکستان کې دننه دی او سوات چې کوم دی که نه دا به هیډینګ 3 شي ځکه چې پاکستان کې دننه کې پی کې دی او کې پی کې دننه بیا زموږ سره دا لږ غټومه کې پی کې اپر کیس کې لیکم صحیح ده هیډینګ 2 دا هیډینګ 2 دی او دا زموږ سره هیډینګ 3 شو سوات چې کوم دی. اوس چې کله زه راشم آوټلاین ته آوټلاین ویو ته راشم او په دې باندې کلیک وکړم نو پاکستان باندې دا ما ډبل کلیک کو کلوز مې کو یو قسمه
ټیک شو. نو په دې کې زه کوس ریډینګ کوم چپټر وایز چې یاره زما سره یو کنټری پاکستان دی یو ای دی چې نور هم ډېر شي هیډینګ کې دی شي د سیټ ته بلها هیډینګ کې دی شي. بهرحال ما پاکستان باندې ډبل کلیک کو نو دا ډبل کولاو شو مطلب لیکل ډېر زیات هم کې دی شي دغه شان دا کې پی کې نه ډبل می کلیک کو دا می کلوز کو نو پاکستان باندې چې کوم خبره دا خو ما تخکاری کې خو په کې پی کې چې کوم خبره دا غن ښکاری کو په کې پی کې د نسوات هم دی دغه شان چې موږ په دې ډبل کلیک کو نو بیا دی خو دارالو بیا دغه سوات چې دی په سوات کې اوس موږ منګور او دغه ځایونه لیکلي دي نو هغه هم کې دی شي خو هغه بیا تاسو هیډینګ 4 راخلی ځکه هیډینګ 1 هیډینګ 2 هیډینګ 3 او هغه به هیډینګ 4 نو دا که تاسو بیا ډبل کلیک کړئ دا سوات کې بیا چې بنګور هغه نور په موږ لیکلي په دې البته زمونږ کلاس شته دې باندې هیډینګ باندې زه تاسو ته ان شاء الله په ډیټیل سره کلاس سره نن زما خبره اصل کې په دې باندې وه چې هاو ټو اپلای ا سټایل یو سټایل به موږ دې ځینه څنګه اپلای کوو د سټایل فینل نه دویمه خبره هاو ټو کریټ ا نیو سټایل یو نیو سټایل به څنګه جوړو او دریمه خبره په هیډینګز باندې مینه ته لږ ډېرې خبرې وکړې ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې بیا په هیډینګ باندې په ډیټیل سره یو لیکچر اخلو او په بل لیکچر زمونږ په دې باندې هم دی چې کوم ویوز دي زمونږ سره چې هغه ټول مونږ وایو لکه ډرافټینګ ویو آوټلاین ویو او دا ویوز چې کوم دي په دې طریقه باندې آی هوپ چې تاسو په دې پوه شوي د کتلو یو جهان مننه الله مو تل خوشحاله آباد ساته خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ الله حافظ